کم یو وصل گئے هم پاتې او ټپه میکړو یو تار د گریوان په ګوتو راغې نو نغمه میکړو او مان خو حالاتو سربازی غوخته او میکړه خپل نصیب می داو کو که تاوان میکو کنه میکو خی چارې ملګرو او ستړي مشه ګرانو اوریدونکو د سونو پښتونخوا ستوري ستوري خلق خپرونې سره عظیم وقارلی شاه دریاب گران اوریدونکو د سونو اف ام 96 د سونو اف ام چې سومره نتورک دی دا یو ځانګړی خپرونه ده ستوري ستوري خلق په دې خپرونه کې به مونږ د ژوند د هغې د ژوند د شو مختلفو شعبو د هغې خلکو سره مرکې کوو انټرویوز به کوو چا چې دې خاورې له چا چې پښتون قام له او چا چې زموږ معاشرې له څه نا څه د هغوی کنټریبیوشن دی هغوی په دې کې خپله برخه اچولې ده ګران اوریدونکو د ستوري ستوري خلک خپرونه دا چې کومه ده نن لومبۍ خپرونه ده او په دې لومبۍ خپرونه کې نن مونږ د پښتو ژبې یو داسې سندرغاړی یو داسې هنرمند چا چې قریبا 20 کلونه ویړیا سندره وکړه ویړیا سندره ولې وکړه په دې به ورسره هم خبرې کوو زه خبره کوم د ښاغلي نعیم توري صاحب نعیم توري صاحب طرف ته به ورځو توري صاحب تاسو ته هرکلی کوم پروګرام کې قربان شم وقار جان د سنو اف ام ټولو کارکوونکو او اوریدونکو ته ښې چارې او سلامونه زه په دې فخر کوم چې تاسو ماته په لومړي پروګرام کې دعوت راکړه بلنه م راکړه ډېره مننه تاسو حق لرئ توري صاحب او تاسو چې څومره کار کړی د پښتو ژبې دپاره زه به اول دې ته راځم توري صاحب چې سندره م وکړه خو ویړیا م وکړه ولې م وکړه سوال خو م ډېر ښه سوال دی خو زه به داسې ووایم چې زما په وس کې دا و چې زه سندره ووایم او هغه ما ابتدا د ښاغلي او کامی شاعر ملي شاعر رحمت الله ساحل صاحب نه وکړه زه پرې ډېر مطمئن یم ډېر خوشحاله یم چې ما نه دا کېده نو که داسې خدایي خدمتګاري څوک وکړي نو کیدای شي چې هغې لهم داسې خزانې په لاس ورشي لکه ماته څنګه راغله همداسې ده صحیح صحیح ګرانو اورېدونکو نعیم توري صاحب سره به نن ډېرې زیاتې خبرې کوو د دوی د ژوند د دوی د فن حوالې سره او شعرونه به ترې هم اورو نو ګرانو اورېدونکو لومبۍ به زه دا ووایم چې توري صاحب ستاسو د نامې سره بالکل پیوست د رحمت شاه ساحل صاحب نوم راځي نو ولې هم د ساحل صاحب انتخاب وکړو په لومبۍ کې اوس خو تاسو خیر حمزه بابا ووی عابد صاحب ووی تاسو ډېر شاعران وویل که نه جي کار بالکل نو د ساحل صاحب انتخاب ساحل صاحب په تېر شوي 500 کالو کې یو داسې شاعر پاتې شوی داسې عوامي شاعر پاتې شوی دی داسې وطنی شاعر پاتې شوی دی په ټولو پښتنو کې چې د هغې شعر ډېر زر خلکو پرې پوه شوي دي او ورسره اشنا شوي دي او زما دپاره دا د اعزاز خبره ده چې لکه ما صرف ساحل صاحب نه ووی ما کاروان صاحب ووی بابر زید صاحب حمزه بابا برق صاحب اندیش بابا صاحب شاه صابر او اندیش بابا دا ټول چې څومره ښاغلي دي خو ساحل صاحب د شاعرانو استاد دی صحیح خبره چې لکه قلم چې د څه لیکلي دي نو هغه ټولو ډېر ښه قبول کړي دي او زده کړې پرې کړې ده صحیح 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 ټیک ده ستاسو خبره بالکل په ګل بدله د ساحل صاحب شاعري داسې ده چې هغه یو ولسي شاعري ده او عام ولس هغه ډېر زر پیک کوي که نه جي نو هغه همیشه د ولس خبره کړې ده او مونږ په تېرو ورځو کې چې البم ریکارډ کوو نو احسان ډېره ښه خبره وکړه چې ساحل صاحب چې کومه مبارزه ده نو هغه د په شعر کې لکه د رومان په شکل کې چې کومه وړاندې کړې ده که نه مبارزه نو هغه خلکو ته ډېره زیاته خوښېږي او دا ډېره ژوره خبره بالکل چې لکه د سندرې په ژبه هغه هم رومانی انداز بالکل چې لکه ساحل صاحب همیشه دو اړخیزه شعري بالکل سطحي مطلب یې وي او لاندې چې لاړ شي ژور د هغې بیا بل مفهوم بالکل او دا سړي پورې ده چې سړی څنګه
پوغلی گنا صحیح خبر ہے خود چونکہ عوامی رنگ چې د سره کم دی او بیا د الفاظ او چناو بیا د خیال تړون دا ټول داسې کی چې لکه د عابد صاحب خبره چې ز په خپل حیرانې غم چې د سایل صاحب د خیال ته د الفاظ څنګه پیدا کړی ډیر صحیح تورې سره په لومبه کې را تاسو را وزمو لیدون کی او ریدون کی نو زه د سنو اف ام مننه کوم د سایل صاحب یو کلام چې د سایل صاحب او عابد صاحب ډیر خوښ ته غل ارشاد چې دلته ز بچای ما چې ستا په تو مترنګ ما دا کوسی به پرې نکدم د دې کوسو ملنګ ډیر ارشاد دلته زبا چایا ما چی ستا په تو مترنګ ما رنگ ما دا کوسی به پرې نکدم د دې کوسو ملنګ ما ملنګ ما دلته زبا چایا ما چی ستا په تو مترنګ ما رنګ ما دا کوسی به پرې نکدم د دې کوسو ملنګ ما ملنګ ما تنهایت می شمل گری تی وات واړم یا تنهایت می شمل گری تی وات واړم زبید جانا نه پخپل وی جنت کی تنگ ما زبید جانا نپخپل وی جنت کی تنگم تنگم دلت زبا چایا ما چی ستا پتو مترنگم دیر خواه دیر خواه توری سیب دیر خواه گران وریدون کو یقینا ما خوته ډیر زیات خوند واغستو تاسو به هم خوند اخیستې او زه به تاسو دا ویم ګران اوریدونکو چې نیم توري صاحب یو داسې سندرغاړی یو داسې هنرمند چې کله هم د معیاره پرېوتی سندره غزل کلام نه دی ویلی نو دوی چې کوم شهرت لیدلی دی هغه د نن نه څو کلونه مخکې نو د معیار د کلام د انتخاب په اړه به ته پوښتنه کوو چې توري صاحب دا راته ووایه چې د کلام انتخاب څنګه کوئ ځکه چې د شهرت لپاره خلک نن سبا انتخاب ته نه ګوري او بالکل او چې تاسو په کوم وخت کې شهرت لیدل او نو په هغه وخت کې نه فیسبوک وي نه بل څه نه بل څه نو که دا راته ووایه چې انتخاب او ښه ډېر کلامونه را غونډ کړم بیا په هغې کې چاڼ کړم چېره زه به دا داتې وایم بیا د هغې چې لکه زه وایم چې په دې کې څه پیغام وي ټیک خبره ده بالکل بالکل ولې چا په خلکو کې پاتې شي چې لکه اوس که څه په کې اینه ته هسې تور سترګې او برګې سترګې او سرې جامې او تورې نو هغه نه پاتې کېږي صحیح خبره د شعر شاته یو داسې پیغام په کار دی چې هغې نه زده کړه وکړی شي بالکل صحیح خبره ده تورې صاحب که دا راته ووایه چې تر اوسه هم څومره سندرې ووایې په دغې نولس شل کلونو کې نو که دا راته ووایه چې څومره سندرې مې څو البم هم کړی دی البم به زما تقریبا زما خپل خیال دا دی چې زما به شل البم وي او لږ بږ دې ته چې موږ حساب وکړو لکه البم او داسې ټي وي ګانو ته ویلي ریډیو ګانو ته ویلي نو د درو سوو ته نږدې نږدې به ما ویلي وي ښه دي ښه خو دا به ما خپل کمپوز ویلی ما به د او ما دا هم اورېدلی دي توري صاحب چې کله به اوډین میوزیک سینټر یا نورو ته به ستاسو د کیسټو پیسې را جمع شوې تاسو به هلته تقسیم کړی دا کیسټو پیسې هغه بس داسې وه چې لکه ما پیسې نه محفل نه اغوستې دي نه په ملک نه بهر نه چرته نو چې هغې به ما لا پیسې څنګه راکړې نو بس هلته هغه زیارت ګل دي وو نور داودزی وو بل وو هغې هغه هلته نوکرانو بهر د ریړو والا به ولاړو یا به څوک وو صحیح یا زما په دې ښار کې ملګري وو چا به پوسټر جوړو د کیسټ صحیح ده ستاسو په رنګ کشر به وو چا به پوسټر جوړو او چا به بل څه شی کار کوو نو ما به هغې لیل ما چې لکه
دلته تاسو ځان له جامع والی او بالکل نو پیسې به مټول رواسي بس عمل ته بدی لاړ ډیر ښه ډیر ښه ډیر ښه دا خو یو لوی کمال دی په تاسو کې تورې صاحب نورې خبرې به وروسته کوو بل کلام کرا بل او جی دا بل او دا بل سائل صاحب یو کلام دی چې ارشاد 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 دم رامنڈا کرا داو کک دیدار کڑی جانانا رامنڈا کرا داو کک دیدار کڑی جانانا منگستا سو دمالتنا کڑی بار کڑی جانانا منگستا سو دمالتنا کڑی بار کڑی جانانا منگستا سو دمالتنا کڑی بار کڑی جانانا زیگری ها غلم با انتظارونا ها غم زیگری ها غلم با انتظارونا زمان پس بچاتا انتظار کڑی جانانا زمان پس بچاتا انتظار کڑی جانانا منگستا سو دمالتنا کڑی بار کڑی جانانا منگستا سو دمالتنا کڑی بار کڑی جانانا ډیر ښه تورې صاحب ډیر ښه ستا د ښایست ګلونه ډیر دی جولای مې تنګه زه به کم کم ټولومه ګرانو اورېدونکو یوې دمې طرف ته ځو دمې نه پس چې راشو نو همدا سلسله به دوامداره ساتو موږ سره اوسه کسوک جاړي کسوک خان دی پکې اوسي کسوک جاړي کسوک خان دی پکې اوسي د یو بل نمینې غواړي پکې اوسي پښتونخوا د تل آباد وسایله د ګلونو سندرغاړي پکې اوسي ګران اورېدونکو یو ځل بیا تاسو ته په ستوري ستوري خلک خپرونه کې هرکلی کوم او دا خپرونه نن یوه داسې ځانګړې او خصوصي خپرونه ده ړومبۍ خپرونه ده او په دې کې مونږه د پښتو یو داسې نامتو هنرمند نیم توري صاحب سره ناست یو چې د هغوی په ژوند مختلف اړخونه دي دوی د ژوند په هغې ورسره خبرې کوو او توري صاحب ریډیو لسنر دی نو ریډیو تاسو د کوم وخت نه اورئ ما چې څومره ستاسو باره کې ذکر اورېدلی زموږ ناستې شوي دي تاسو وایئ چې ما ډېره زده کړه چې کوم دی د ریډیو نه کړې ده او زه وقار جان چې زه اردو وایم نو دا ما ریډیو نه زده کړې ده ماته پته نه ده چې دا په لیکلو کې څنګه وي ښه جی ښه خو لیکې وم سبق هم لري بیا زه انګریزي چې وایم نو ماته دا پته نه لګي چې دا ما څنګه خو دا ما د ریډیو نه زده کړې ده او ریډیو چې ده هغه یو داسې ذریعه ده چې هغې ستا توجه د غوږونو خو غواړي د سترګو د نور وجود دې نه غواړي بلکل بلکل صحیح خبره او هغه دومره وسیع پلیټفارم ده چې زه وایم چې که څوک ریډیو یو پنځه کاله واوري نو دا داسې وایي چې د پی ایچ ډي وکړه لکه نن به ته بی بی سي اورې وایس آف امریکا به اورې ریډیو جرمني به اورې چاینا به اورې ماسکو به اورې دا څومره چې ته اورې نو تا سره سکل یو هنر راځي ډېر ښه ډېر ښه بلکل چې په سیاست به څنګه بس کوي په اګریکلچر به څنګه خبرې په هیلث به څنګه وي بلکل په پاپولیشن به څنګه وي په ډرګز به څه خو بهرحال زه خو ډېر خوښوم وړم ډېر ښه ملګری او زه دې خبرې دعوم کوم چې تاسو کله توري صاحب سره کښېنئ چې په کومه موضوع ورسره خبره کول غواړئ په هغې موضوع به ستاسو سره غږېږي نو دا یو کمال دی د ریډیو کمال ځکه چې ټي وي خو داسې دی چې تاسو هغه چې کومه ټي وي رنګیني ده که نه تر سترګو پورې محدود او هغه هغه معیار ته سړی بیا نه رسي چې کوم ستا د غوږونو سره تعلق ساتي او دا خو طلعت محمود صاحب یو څلوېښت کاله مخکې غالبا دا خبره کړې وه چې نن سبا خلک چې دی نو هر څه په سترګو اوري په غوږونو نه بلکل بلکل نو که څوک د بلکې زه به داسې وایم چې که څوک دې سره اشنا شي
نو هغه به ډېره ښه زده کړه وکړي. صحیح صحیح بالکل. توري صاحب یوه داسې سندره یوه داسې غزل ستاسو چې بیخي ستاسو پیژنګلو د هغې سره تړلي چې نیم توري صاحب دا کلام ویلی دی دا دوی کمپوز دی او دا د دې نه مشهور شوی دی. اچھا داسې چې زما کم د شهرتو نو ساحل صاحب اول البم و صحیح هغه کې میندې لیونۍ دي نه دا هغې به ته زاس ټوټه غوندې وویل. بالکل ډېر خوندور دی. چیکینی نور وطن نول زلملو یوی مندلی ونه دینا دانی دی مندلی ونه دینا دانی دی چیکینی نور وطن نول زلملو ډېر ښه. او دې غزل د دې سندرې حوالې سره به زه یو قصه ستاسو سره شیر کړم. زموږ په کورنۍ کې یو داسې هلک تلو بلکې ډېر تللي دي بهر. زموږ پښتانه خو زیاتره سعودي دوبۍ مسافر وي. نو زما د ترور زوی و هغه چې کله تلو نو دا سندره زما سره وه په موبایل کې. ما چې کله هلته وغږوله نو هغوی ډېر زیات جړلي وو دې ته ځکه چې دا بالکل حقیقت دی که نه. پښتنې میندې چې دي ډېر په سختو باندې خپل بچي را لوی کړي. حقیقت دی دا داسې امر دی لکه دغه مانه بیا وروستو دا درې مشهورو سندرغاړو وي درې څلورو او وایي بالکل. خو د دې عجیبه دا وه چې دا نظم دی او دا ساحل صاحبي چې ما ولیکو نو ما ورته کته چې یاره دا به هم څوک وایي. صحیح دا خو د ویلو نه دی لکه د موسیقي جوړښت کې نه راځي او ما سره اول دا جوړو ډېر ښه ډېر ښه. نو بیا پسې هغې بس یو سبب جوړ شو او ټوله خبره د نیتي. پښتانه وایي چې نیت به په دښمن هم ښه ساتي. صحیح خبره. نو هغې ماله دومره نوم راکړه چې دا ساحل صاحب اول ماښام دویم ماښام درېم ماښام چې بیا زما حاجت نه و چې زه پښتنو کې ناست یم زه وایم چې زه نه یم توره یم. صحیح خبره ده. بس ټولو خلکو وایي چې دا هغه دی او دومره ښه کمپوز که نه او ډېر زیات زبردست دی او په دې کې چې کمی کړی دی او بیا چې تاسو وګورئ په یوټیوب باندې دا کلامونه پراته دي ټول. بالکل. نو دلته خو ستاسو سره یو دوه شعرونه شریک کړه. نو توري صاحب تاسو به اوس یو کلام هم سلیکټ کړی وي که هغه راته ووایه په اخره کې به موږ ستاسو نه ټپې اورو. صحیح ده. دا د فضل سبحان عابد صاحب یو کلام دی چې یو عابد صاحب چې کله دا لیور ترانسپلانټ وشو نو په هسپتال کې په دویمه ورځې ماله دا صرف دوه شعره راکړه. نو دې سره عجیبه غوندې د دې ته دوه شعره وایم. زار مازیګری ستا د ټنګ ټکوره وته یم اوس د اورېدو نه د بنګړو د شوره وته. زار مازیګری ستا د ټنګ ټکوره وته یم. زار مازیګری د ټنګ ټکور وتیم. اوس د اورې دونا د بنګړو د شور وتیم. اوس د اورې دونا د بنګړو د شور وتیم. سر مزي ګریا د ټنګ ټکور وتیم. دا فولاد وجود می پتو د ډوډۍ خرڅ کړی دی. دا فولاد وجود می پتو د ډوډۍ خرڅ کړی دی. کور جوړوم بللا خپلا کور وتیم. کور جوړوم بللا او د خپلا کور وتیم. اوس د اورې دونا د بنګړو د شور وتیم.
گریا ستا د ټنګ ټکور ډیر ښه ډیر ښه تورې صاحب ډیر ډیر ښه کمپوز ډیر ښه کلام ما چې څنګه وختي ویلو چې د کلام په انتخاب کې د تورې صاحب بیخي شک نه وي هغه ډیر د علامه عیار کلام وي نو تورې صاحب د پروګرام اخیرنۍ برخه ده او د ژوند د تقاضې د ژوند ډېر زیات په منډه روان دی هر څه ډیجیټلایز شوي دي نو په دې کې دې دور کې د ځوانانو ته څه پیغام ورکول غواړی ډېر ښه سوال دی وقار جان ځوانانو ته اول پیغام زما دا دی چې ځان منظم کوي ټیک شو بیا به تاسو کور منظم کوي بیا به تاسو ولس منظم کوي ډېر ښه لکه کارو پیژنې چې لکه یو کس ته هغه سبق کار دی سبق په ټیک ټایم دي ځي موبایل نه سره شته په ټیک ټایم در او دې ته دی اول توجه ور صحیح شو ولې چې میندې پلاران په دې پیسې خرچ کوي که بیا څوک په روزګار کې دی دکان دی هغه دې هغې ته ګړې دی په لاس ګرځي موبایل نو دا ضروري ده او یوټیوب کې خړې انګریزي د انګریزي زده کوي چاینیز زده کوي جرمن زده کوي رشین دا څلور ژبې داسې دي چې دا ضروري دي دا زده کوي دومره زده کوي چې تا ته خو پته ده چې یوټیوب چې دی نو هغه یونیورسټي ده بلکل صحیح تا ته د استاد ضرورت نه پیښېږي که هلته ته لاړ شي صحیح نو دا زما پیغام دی ډېر ښه ډېر ښه ډېره زیاته مننه د وخت راکولې تورې صاحب او مونږ به بیا هم راځو بیا به هم راځو ستاسو سندرې ستاسو په ژوند فن به خبرې کوو ګرانو اورېدونکو زما خو بیخي زړه نه کېږي چې دا خپرونه راغونډه کړم خو بیا هم وخت زموږ سره د پروګرام هم دومره محدود دی نو تا به دروغ دروغ ګڼله د جانان کړه پر اختیار د ملک زینه نو راځي چې تورې صاحب نه ټپې واورو هم ما زیګر دې کډې بار کړې پما زیګر د بد نصیبو کډې زینا سفر تلی در جگن شما چپ کنڈاو بنا کی دیو جڑی دم پردے وطن دے ماسو تندے دپر ہارونو نا سندر جو پر ہرون سندر جوڑ ماما زنب دا ستا وی زکم دیار کو سب زن تور مر گیا ادھر گا لگتم شا جنتا یو سو گلی کوم در سر زما جنتا یو سو گلی کوم در سر زما ماضی گر چرتا وے